ګرانو مرګرو السلام علیکم، امید لرم چې ټول بلکه د همیش ټیک ټاک یې. د انساني دماغ مثبت طرز فکر وړې وړې خوشحالۍ هم نمایه کړي، لویې کړي، هم دغه شان لوی لوی غمونه واړه کړي. په دې مثبت طرز فکر اثر انداز د ملګرتیا رشته ده، او بیا د ورکوټوالي ملګرتیا. نن مرګرو د میانو د خوراک پروګرام جوړ کړی و چې د هغې دپاره د فارم نه تازه میان موږ راوړل. راځئ چې تاسو موږ سره په دې خوندور پروګرام کې شریک شئ. په انساني ژوند کې بلا نشیب په راځي، خو دا خبرم یو اټل حیثیت لري چې د ورکوټوالي ملګرو سره بنده میلاو شي، نو بنده د هر غم فکر نه خپل ځان آزاد شانته وګڼي. د ژوند په دې نشیب و فراز کې والدین، رونا یا شریک حیات د بنده ملګري، خو یوه رشته چې د ملګرتیا رشته په هر مشکل کې د بنده لکه د سوري ملګري. ملګری هغه هستی ده چې تا سره وخت تیرول خوښي، بور کېدو ته به دې نه پرېږدي، هر وخت د خوشحالۍ خورولو او د تفریح دپاره تیار او تابعداري. یوازې دا نه، ملګری تا مایوسه کېدو ته هم نه پرېږدي، همیش تا د حوصلې د اوچت ساتلو په کوشش کې. نو ملګرو دغه شان دي زما دا ملګري. د میانو د روړو نه پس د سید ګوهر علي شاه په ځای کې په خپل لاس تیار شو او وخوړی شو. بلا ګپونه ولګېدل او خوشحالو سره سره مینه هم تقسیم شوه. په آخر کې به دا دعا وکم چې الله تعالی دې زما ټول ملګري چې هر ځای کې هم دي، نو الله تعالی دې خاد آباد لري. آمین.